خان اوس په دې لیب 4 کې به زموږ سره صحیح به دي کې موږ ګوره آیډنټیفای کوو نیټورک ټایپس چې دي زموږ سره کوم اویلیبل دي په دې ورک سټیشن کې بیا موږ VMware net setup کو بیا دا net rule چې کوم دی NAT network address translation rule چې کوم دی NDCHP DHCP DHCP به setup کو ګورو بای بیا موږ لګټي networking lane چې کوم دی segmentation او adapter چې کوم دی دا غي setting چې کوم دی bandwidth شو یا packet loss شو زموږ څومره packet چې دی هغه لاس کیږي او دا اکثر administrator چې دی د یوز کوي په ټیسټینګ په ترو باندې نو هغه په دې باندې اسکاري چې جدا جدا کمپیوټر نه راغی خو دا یو کمپیوټر او دا ورچوالایزیشن راکړی باغی کې ټول هرڅه چې هغه ټیسټینګ باغی باندې کیږي ها نو موږ په دې کار وکړو د ټول د مخ کې چې موږ به VMware چې دی به کولاو کوو ها اوس موږ VMware کولاو کوو بلار شو الکتا موږ بلار شو دی نیټورک virtual network editor دا اوس په دې زمانہ پاسورډ غواړي نو اوس په موږ پاسورډ ورکړو چې زموږ پاسورډ کړی نو ما اسکار وکړو چې پاسورډ چې ما میوټ دی ویټو خلونه کوم ما پاسورډ کې خان زما دی کیبورډ چې دی نو دلته په VMware کې هغه چې زه کیپټل ورکوم نو هغه په کیپس لاک باندې نه رالي خو په شپ باندې رالي ځکه نو دی voice application one more time okay show them finally no هغه د کیبورډ مسله او ما ویره چې دا څه دي د صحیح حساب کتاب دی اوري وس تاسو ګورئ دلته چې د لپاسه آټو بریجینګ چې کوم دی د ټایپ چې دی ټایپ او بریج پوه شوئ دا د دې دا مطلب دی چې د دې کله چې تاسو د VMware په دې خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ نو هوسټ ویل کېږي ستاسو کمپیوټر ته VMware چې کوم دی نه ورچوال ماشین دی پوه شوئ نو ګوره دا موږ ووایو دا اولنی چې کوم دی که نه دا موږ سلیکټډ کوو نو که دلته اوس راشو موږ د بریج ته دا اټومیټک دی یعنې د اټومیټک سیټینګ چې کوم دی نو اټومیټک سیټینګ کله موږ دې ته راشو دې کې ښه باغې ده موږ ته لیکلی شي دي هره چې زموږ automatically bridge to one of the hosts but then چې کوم host زموږ یې ستاسو چې کوم وای فای کنیکشن یې نه هغه به automatically دې سره کنیکټ شي پوه شوې نو موږ به کار وکړو موږ به دا بل دویم هم چې کوو اوس به دا وګورو اوس دا بدلېږي نه نو موږ چې دا هم چې کوو او دا به موږ یوز ښه هغه د یوز لوکل DHCP service to distribute دا اولنی کې نشته نو اولنی موږ داسې کړی دویمې زموږ سره دا دی DHCP او د موږ هم ورچولی دی let me see give me one sec okay دا چې زموږ سره کوم دی نه دا host دا دویمې چې دی نو دا صرف دی host only network type setting دی پوه شوې host only دی په دې کې تاسو د DHCP device او distributed IP address چې دي نو هغه تاسو به دې کې لیدی شي نو زموږ سره د لیب کوم IP address چې کوم دی 192.168.170 دا په کوم کلاس IP address دی دا ستاسو ټیسټ شو اوس دا بل چې زموږ سره کوم دی نیټ که نه یعنې نیټ او نیټورک ایډرس ټرانزلیشن په دا ګوره د جدا جدا پرپسز لپاره استعمالیږي نو د اولنی نیټورک چې دی دا د عام کس لپاره دویمې چې کوم دی نو په دې کې بیا زموږ سره DHCP او نور کنفیګوریشن شی دی او دا درېمې چې زموږ سره دی ګورئ لپاسه دې ته ګورئ نو هوسټ اونلی کنیکټ یعنې لپاسه کې بیا چې دی خوښي نیټ شوی شیر هوسټ IP اډرس چې کوم دی
آی پی اډرس چې کوم دی هغه شیر کیږي د نورو سره دا په نیټورکینګ. اوس که دې خوا تاسو خیال وکړئ د آی پی اډرس نو دا زمونږ دا آی پی اډرس چې دی او سبنیټ زمونږ سره دا دی 255.255.255.0.0 نه صرف 0 نه 0 نیټورکینګ والا بوی چې دی لیونه شی دی کله چې شی باندې کس باندې موږ به ایډ وو موږ به یو بل ایډ وو دا به نمبر 2 دغلته شو او زه بل ته هېڅ کار کوم هوسټ اونلی به یو بل virtual machine or in a private network with your computer پوه شوې دا موږ ایډ کړو دلته صحیح شو. کله چې هم موږ دغه ایډ کو او دا کوم یو دا دی نو زموږ سره ګوره آپشن دلته راځي ښه برابر او دا به هېڅ کار وکړو موږ به یې شیر ته ور واچوو پوه شوې شیر او بیا به هېڅ کار وکړو دا به زه سیو کړم سیو شو. Oh my god okay خانو چې دی کله سیو شو نو زه به اوس بیا هېڅ کار وکړم چې بیا به ایډیټر ته راشم virtual network editor او بیا به زما دلته غواړي پاسورډ کار وکړه ها here you go کار یې وکړو ځکه چې اوله کې کیبورډ مسله اوس هغه هم مې راوشوړه مسلمانه وختي زما اوکې اټس اوکې ما وختي یو ټریکس میکس مې د وکي خو په دې وی مېر کې خو راغی کیبورډ مسله هغه کار نه کوو چې په قدر شم نو زه هغه بیا نیکسټ ان شاء الله زه نوې لیب چې کوم راغو هغه به ډیر زیات فندامنټلی خو موږ به یو ټاپک چې هغه به موږ ټچ کوو هغه کې بیا ان شاء الله malware analyze او نور شنه چې بیا به وکړو پکې هغه به هم تاسو بیا پوه شئ ان شاء الله سینا ځان ټون ساده بای اوس چې زمونږ کوم لیبونه را روان دي کنه بغیر د سی اس اس پی زه به اوس دوه چلوم په دې سایبر پښتو کې سینا زما پرسنلی فواد باچا چې وایي زما زه به فوکس کوم په سی اس اس پی باندې هغه به ټول تیوریټیکل نالج او دا په او د خو چې زما سره د کم لیبونه نه بزو لیبونه دا ورم خا زما سره دوه قسمه یو پریکټیکلی لیبونه به تاسو هغه نه زده کړه کوی او ځانې به خپل کور کې کنفیګور کولای شي او بل چې نه بابل سی اس اس پی چې کوم نه هغه کې بس دماغ چې دی هغه برابرې I know. Alrighty, okay. زموږ ډیلیټ کما صورت نشته وای دا موږ سیو کو دې موږ سیو چې دې موږ کله سیو نو دلته زموږ سره اوس په موږ د دې نه بعد به اوس موږ نیټ چې کوم دی NAT نیټ چې کوم دی هغه به موږ سیټ اپ کوو ها نیټ چې کوم دی اوکې نیټ په موږ سیټ اپ کوو تاسو مو خو چې یاره نیټ په موږ څنګه اډ کوو تا الریډي باغی کې وو پوه شوې خو اسمه تاسو هغه شو شامې کوله انیویز تاسو مې خو چې نیټ موږ پسند کوو سینا اوس نیټ چې د سره لپاره استعمالېږي نیټ چې د موستلی دا نیټورک اډرس ټرانسلیشن چې کوم دی دا یو دا موږ اوس کنفیګر کوو ورچوال نیټورک کنفیګریشن به موږ کوو دا یوز کیږي د ټیسټینګ او د ډیولپمنټ purposes لپاره پوه شوې فار ایگزامپل زموږ سره نیټ چې کوم دی هغه ریکوایرډ بای لغې دا څه ته ویب ډیولپر شو یا د سینور چې دی موستلی ویب ډیولپر چې دی هغه اکثر ځانه یو ورچوال ماشين راغی ایز ا ټیسټ پوه شوې چې په هغه کې ګوري سرور او ورک سټیشن چې دا به دوانه څنګه کار کوي نو دا ډیولپر چې کوم دی نو دله به سمون کمپیوټر په مخ باندې ګورو پوه شوې او دغه شان دا ورچوال انوایرنمنت چې کوم دی دا هغه لپاره پکاري بیا موږ اوس واپس لاړ شو دی نیټورکینګ ته ایرټ ته لاړ شو او نیټورکینګ دا ولر شو پوه شوې نو زه بیا پاسورډ دلته ورکړم دی اوس زموږ سره کولاو شو دا بایجان پوه شوې نو چې دی زموږ سره کولاو شو نو موږ به دا نیټ چې کوم دی دی به موږ سلیکټ کوو نیټ دی سیټینګ ته بیا لاړ شو او بیا موږ په دې سیټینګ کې چل کوو تاسو پته شته وایي زی موږ به ایډ وو زموږ سره ګور هلته آی پی اډرس چې کوم دی هغه الریډي شته تاسو یې نه خبره ده پوه شوې نو موږ به ایډ ته لاړ شو دا په سیټینګ کې دننه په دې سیټینګ کې دننه چې موږ کله ایډ وو نو دې ته به دننه سره بیا خپل پورټ بس یې کنه زما سره چې کوم پورټ دی نو هوست پورټ چې زما سره دی نو هغه 80 دی پوه شوې دا اوس کله یو ډیولپر نو بیا زموږ سره ګوره دا موږ ټي سی پی ته ور واچو یو ډي پی ته نو دا ټي سی پی او یو ډي پی موږ جوړې په مخه باندې ډي پی خبرې کوو دا ټول دا ښه ټي سی پی ډي آی پی څه ته کوم ټي سی پی یو ډي پی ستړی شي موږ دې ټایم دا وګوره وخت نه شروع کړو نو اوس زموږ سره بل چې کوم دی 16 شو دا زموږ سره آی پی اډرس دی وختي کا تسجیل کړو او نو زموږ سره انټرنل آی پی اډرس دی هغه شی غلط کړی دی څه ټیبل ته موږ راوړل ته موږ ورکو چې 29
او د اخرنۍ چې کوم دی دا به زه 2 کوم لکه زما سره آی پی ایډرس دی او ورچوال ماشین پورټ چې کوم دی پورټ زموږ سره دا دی زموږ سره 80 دی 80 تاسو پیژنئ څه ته وایي ستاسو ټیسټ شو دا ښه زه نه یم پورټ 80 څه ته وایم HTTP server صحیح شو یعنی ګوره دا راځي نو دا بیس کارو کوم کنه دا شپ یعنی اوس راوغسته oh my god okay alrighty so HTTP you see that so پوه شوې وختي ما دومره ما چې کیپیټل کار نه کوي شي کار نه کوي سړی هغه کیبورډ کار نه کوي کیبورډ کار کوي په دې په نوې سم ډیسیبل و زمنګ سره ګوره که تاسو خیال کوئ زمنګ سره دلته فارورډینګ پورټ فارورډینګ چې دی هغه منګه کریټډ کو نو په دې پورټ فارورډینګ کې دا منګ کریټډ کو دا منګه اوس کار وکړو زموږ به سیو کو پوه شوې چې دا منګه کله سیو کو د هغې نه بعد به بیا منګه اوس سیټ اپ کو لین سیګمنټ لین سیګمنټ چې دی هغه سره پاره استعمالیږي او ولې منګه ډېر استعمال دا ډېر زیات لازمي دی او دا ټول نه مخکې چې منګه لین سیګمنټ ته ځو نو دغه اول دا زموږ سره دا څه چې ما ووایو که نه دا نیټ دی زموږ سره د ویب ډیولپر لپاره سیټ شو کله چې تاسو یو لیب راغوئ تاسو سره یو سروري راخ کړئ او تاسو سره کلاینټ تاسو اټیک په یو بل باندې کوئ دننه په دې لیب او ورچوال انوایرمنټ شي دغه شانتي دا نیټ او دا شیزونه دا دننه راغول غواړي ښه نو اوس موږ به هېڅ کار کوو چې موږ به اوس دویم ټاسک ته ورځو هغې کې بیا موږ راغو چې سیټ اپ ا لین سیګمنټ مطلب دا د چا لپاره استعمالیږي د دې څه داسې غټ دغه دی د بینیفټس دي لین سیګمنټ چې دی دا ډېر زیات یو کامپلیکس انټرنل نیټورک کنفیګوریشن دی چې په دې کې ګوره سیګمنټیشن هغې ته ویل کېږي چې هر یو شی موږ جدا کوو کوي ختموي ختمولو مطلب دی چې جدا کوو دا د هغې ټیسټینګ دا چې دی دا د ډېر د ټیسټینګ پرپز لپاره دا ډېر زیات یوزفول وي په دې کې چې کمینو اکثر د نیټورک انالایز چې کوم دی نو هغه به کې نیټورک پرفارمنس انالایز کولی شي او یا دې سچویشن چې هغه ورچوال ماشین چې کوم دی هغه آیسولیټ کړي د هغې لپاره دا ډېر زیات یو ضروري دی او دا سیګمنټیشن چې کوم دی نو دا ډېر لایټ نه اغسته پکار په دې باندې به ښه باقاعده فوکس کې ځان به پرې پوه کوې یاره چې دا موږ داسې په څه طریقه باندې وکړو ځکه که نه کله چې تاسو سیګمنټیشن نه وکړی او یا تاسو داسې انالایز کوئ نو هغه به ټول بیا یو بل سره انټر کنیکټډ دي مین اوس تاسو لږ نالج تاسو تاسو پوهېږئ چې یاره زه څه یم خو په سره پښتو کې به دا ووایم چې دا د هغې کسانو لپاره دی چې نور مطلب یو ټیسټینګ میسټینګ یا د انالایسیس او دا شیونه چې پې کوي که نه د هغې لپاره دا ډېر ښه یوز کېږي انشاءالله کوشش به کوو په د فیوچر کې په نور لیبونو کې چې دا موږ نور هم بیا داسې په ډیټیل باندې په دې باندې ګپ ولګوو پوه شوې خو انیوی اوس به موږ راشو دې ټیسټ یوبانټو ته یوبانټو دی اوس یوبانټو ته سیټینګ به موږ ووو دلته چې موږ د دې سیټینګ ته رالو موږ به د دې ته رالو سوري موږ به ایډ ووو اوس په ایډ کې دننه به موږ نیټورک اډاپټر چې کوم دی دی راولو پوه شوې کله چې موږ دا نیټورک اډاپټر راواخیستو نو دې نیټورک اډاپټر کې دا چې موږ سلیکټ کوئ نه سلیکټ شو دا لین چې کوم دی لین سیګمنټ یعنی لین سیګمنټ ا پرایویټ نیټورک شیر ود ادر سټینډرډ ویم بابا اوس تاسو سره اوس په دې کمپیوټر کې یو 15 شپږ نور هم ویم ویر تاسو کریټ کړي دي پوه شوې نو هغې سره به تاسو دا چې دی شیر کولی شئ هغه خیال کړی ورک سټیشن 1 او 2 او 3 او دا ټول چې دا دغې په ترو باندې کېږي ښه دا لین سیګمنټیشن چې کوم دی د دې په ترو باندې کېږي دا زه به اوس لین سیګمنټیشن چې دی دا به زه وم اوس زموږ سره دلته نشتي خو نو موږ ولته ووایو چې انټرنل پوه شوې موږ به دې ګورو چې انټرنل دې لا موږ نوم ورکړو چې انټرنل پوه شوې نو انټرنل موږ راوسو چې Okay, man. No, I already know. زه دا راوغسته دا بل چې دی هغه سیګمنټ یې ونې راوغسته it's okay segment 1 شو internal نه مولا mark on automatically it's okay not a big deal
دا بیا موږ سیو کو کله چې دا سیو کو نو د دې بوس تاسو دنه چې کوم ټول وی مېری دی بل سره هغه بیا د بل سره کنیکټ کیږي او هغه په درو باندې شیرینګ چې دی هغه هم پرفارم کیږي دا تاسو زګوره پریکټیکل خیمه خو تاسو به زیاده دی دا دومره په تیزی باندې روان دا ما چې دومره چې غوالي کنه تاسو چې په خیمه نالج چې دی هغه ډیر امپورټنت دی دا غیر لپاره سټډي کول او نالج او هغه به خامخا کې پوه شي باغې بزن په کې مخکې زیاده دا سیګمنټیشن موږ سره پاره کوو د دې څه خاصیت ده پوه شي اوس دې نه بعد به موږ کارو اخرنه ټاپک ته داخم کې قبل ټیم کې وکړو نو بینډویث او پاکټ لاس چې کوم دی په ورچوال ویمویر باندې ویمویر نیټورک باندې کله چې زمونږ بینډویث یا پاکټ چې هغه لوس کیږي او ولې لوس کیږي او څنګه به موږ ریکور کوو